ګران هیوادوالو سلام. محمد داود قریشي نن بزنس ډاکټر ته راغلی وم. د کاروبار باره کې مې ورسره ځینې مشورې وکړه او د خپلو پخوانیو کاروبارونو ځینې تجربې هم ورسره شریکې کړلې. دلته د ټولو کارمندانو د ادارې د ټولو کارمندانو رویه ډېره صمیمي او والي وه. په ځانګړي ډول د نوموړې ادارې د مشر ښاغلي سیام الدین پسرلي رویه ډېر عالي او ښه وه. دلته مشورې ما ورسره وکړلې. په دې مشورو کې څو مهمې نقطې وې. یو خو دا و چې دلته مشوره واقعا له زړه نه وي، تمثیلي مشورې نه وي، یا هغه مشورې چې د زړه نه نه وي، یا واسې هغه لباس وي، هغه څه بل نه نه وي، واقعا مشورې له زړه نه وي. دویمه خبر دا وي چې مشورې کې ټول پوینټونه په نظر کې نیول کېږي. د کاروبار هغه رښتیني اړخونه ټول په نظر کې نیول کېږي. یوازې داسې مشوره نه وي چې یو خیالي مشوره درکړي چې هغه د تطبیق وړ نه وي. او تر دې هم ډیره مهمه، دلته کاروبار په ټولو سټنډرډونو مطابق تحلیل او تجزیه کېږي. یعنی کاروبار کې کورکورانه مشوره هم څوک نه درکوي، او له بلې خوا داسې مشورې هم نه وي چې مثلا د تطبیق وړ نه وي، یا دغسې سرې هوا مشورې وي. نو زما خو ډېر څه ترې یاد کړل. که تاسې هم غواړئ د کاروبار باره کې څه مشوره وکړئ، تاسې هم کولی شئ دلته راشئ. انشاءالله دلته د 1 ساعت 2 ساعتو وخت البته ضایع کېږي نه. که تاسې یو 2 ساعته دلته تېر شي، تاسې کولی شئ د خپل کاروباري ژوند صحیح مسیر وټاکئ.